أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت أيتك تلدي الذي أعكست تولى جمخ وارولو وأعطى أوريكرو قليلا لغمال وأكدى أو بندكرو. إني آيات أغسر الدلدي كم سوري جمخ وارولو أو لغمال ورقلو أو بيأي لا سراخلو. روايتك رازي چ ورید بن مغیرہ د قرآن وارد دو نو ارادے وچ د ایمان دراڑی خو بیا یو کافر نتو ور مخامخ شو ورتے وی چې زستا د گناهونو موچ بسر باندې اخلمه ته اسلام مقبل وا ایمان مراڑا زدا ستا ذمہ دار مخمال لگمال راگا نو اغه اغه لگمال ورکو او د کوم مال چې اغه د سره وعده کړی وا داغی بازی سے اغازان سر حصہ رکھلا. نو اللہ تعالیٰ فرمی آتا کس دلے دے چی اغم خوالاو دا دن نا لگ مال ورکو باقی بند کو او آیا دا کم سڑے چوئے چیز ستا ذمہ داری ما پا قیامت کی دا گناہونو نو آیا دے پا غیب بانی عالم دے نا. اللہ تعالیٰ فرمائی یو سڑے مدبل سڑی بوجھ نشو چتو لے خواہ. أفرأيت آياتك تلدي الذي آكستا تولى جمخي وعلولو وأعطى أوريكرو قليل لغمال وأقدى أو بندكرو. يا بديكي عام خطاب دي چه آياتك تلدي أغا إنسان تا چه أغا دين إسلام نمخ أڑي أو مال نصدق كي أو كده مثلا مال ورقي هم لغ ورقي نور جمع كي أو شماري. عنده آيات سرا علم الغيب علم غيب دي فهو چدي يرا غوري آيات سرا علم غيب دي چتا دي پاغي سرا هر خبر معلومي او دي داخل پا اعتبار سرا داخل پا حق لبان دي خلقو تا خبره کی. ام لم ينبأ آيات تا خبر نده دا سدلي بما دا خبرو في صحف موسى چه پا صحيفو دا موسى علیہ السلام کیو وإبراهيم أو إبراهيم عليه السلام كي الذي أغا إبراهيم عليه السلام وفا جبوري كنخ بلا وادا. إن دت خبر ندر سيدلي چه منگا بصحيفو دا موسى عليه السلام ان تورات كي أو إبراهيم عليه السلام بصحيفو كي دا خبر کروا چه ورسره دا بل سري بوجد شو چه تولي دا گناهونو. اللا تزرو چه دا بوجه توي وازر تنسوك اجه تون كي وزر اخرى پیٹ دا بل چا وأن ليسا او چی نشت دے للانسان انسان دا پارا الا مگر ما اغا سعا چی دا کوشش کری وی چی انسان سکری دی اغا تبدا غی بدل ملاوی گی. وان سعیه او بیشکا کوشش دا چی دے عمل دا چی دے سعوف یورا ریزر بکتلشی ابلی دلشی اندی باقبل عمل اوینی پاخرت کی کخی کری وی کبدے کری وی. ثم بیا یو جزاہو جزاور کولشی دتا الجزا الاوفا جزا پورا دت دپ با عمل کی بدنا کمی نکی گی. وانو بیشکا الى ربکا استارفت رفتا المنتہا رسید اللی یعنی نٹولو کارون انتہا اللہ تدا اللہ تا پیش کی گی. وانو بیشک دا اللہ تعالی ہوا اغا امحکا خندوی و امکا جڑوی دا اللہ تعالی دے خوشحالی را استون کے دے او غم را استون کے دے یعنی خندہ او جڑول دا اللہ تعالیٰ پا قدرت کے دے. وَأَنَّهُ بِشِغَدَ اللَّهَ تَعَلَىٰ هُوَ أَغَى اللَّهَ تَعَلَىٰ أَمَاتَ وَجَلْكَوِي وَأَحْيَا وَجَنْدِكَ وَالْكَوِي مر او جن دا اللہ پلاس کے دے کٹولا دنیا دا رغنڈا شی دا دنیا ٹول دا ٹرند راغن شی نو یو انسان لرا یو سکن نشی سوا کولے. وَأَنَّهُ بِشِغَدَ اللَّهَ تَعَلَىٰ چِدِ خَلَقَا پِدَيَكْلُ الزَّوْجَيْنِ جُوْلَا الزَّكَرِ دَنَرْ وَالْأُنسَ وَدَمَادَا یعنی اللہ تعالیٰ جوڑا مذکر و مؤنث پیدا کری. مِن نُطْفَةٍ لَيُنُطْفِينَا اِذَا هَرْ کَلَا تُمْنَا چُوَا چُولِشِ وَا چُولِشِ پرحم کی یعنی دا اللہ تعالیٰ چھ دے نر او مادہ جوڑے پیدا کری خوا نُطْفِينَا سوخ چھ دا نُطْفَا پرحم کی تو یولِشِ دخ کا جوڑی مذکر مونس دد اللہ تعالی ذات تشدہ پیدا کی. وَأَنَّو بِشَكَ عَلَيْهِ هُمْ دَدَو پَزِ مَبَادِ دِي النَّشْقَةَ الْأُخْرَى پِدَا كُولْ بَلْ یعنی
الله تعالی به تاسو دوباره پیدا کوي، تاسو لی غم کوي، تاسو لی فکر کوي، الله پیدا کړی یې، الله بدل برګ راولي او الله تعالی به دوباره پاسي. وانه بشک دا الله تعالی چې دی هو دا الله تعالی اغنا غني کوي و اقنا او سرمایه ورکوي، یا و اقنا بل معنی چې تندستی راولي. دو معنی کې دي شيخه، دا الله تعالی چې انسان لرا مالداری ورکوي، دولت ورکوي، مال ورکوي، سرمایه ورکوي، او یا دا الله تعالی چې انسان باندې سختی راولي. و انه دا الله تعالی چې دی هو دا الله تعالی رب الشعرا، رب د شعرا ستوري، شعرا غټ ستوري دی چې د مشرکانو به عبادت کاو. و الله تعالی فرمایي تاسو د شعرا ستوري ولې عبادت کوئ؟ د شعرا ستوري د رب عبادت وکئ، چې د شعرا ستوري چا جوړ کړی دی د هغه عبادت وکئ. و انه بشک دا الله تعالی چې دی اهلک هلاک کړو عادن الاولى، عادن لومبني، دا الله تعالی دی د ستاسو نه مخکې وړاندینې قومونه چې ستاسو نه په جسامت شان و شوکت کې مضبوط و، هغه الله تعالی هلاک کړي دي نه فرمانۍ د وجې نه. وسم شي ای خلکو، وسمود او سمودیانې هلاک کړي دي، فما ابقا، بس باقي پرېنښودلو، بس یو تن ترې باقي پرېنښودو. وقوم نوح او قوم د نوح علیه السلام من قبلو لدین اولاندي، هغه الله تعالی هلاک کړي دي. انهم بشک دوی کانو و هم اغوی اظلما، زیاد ظالمان، و اطغا او زیاد سرکشا. والمؤتفکة تا اولتا که دون کی کلی چه اغا دو قوم لوت خلق تی چه اللہ تعالی تباکلل اغزنو که پی اولتا کلا، احوا راوی غرزول، پر مخ اللہ تعالی رو غرزول، برا اسمان تا اغا کلی دی اوخی جولی شو و بیالتنا قطبان دی راو با غولی شو و بیا بکانو اوارلی شو. فغشاها، پس پټ یې کړل، ما غشا، هغه څه چې پټ یې کړل، یعنی کاڼې پرې اورولی شول او دی الله تعالی هلاک کړل. فبأي آلاء، پس په کوم کوم نعمت ربک، د خپل رب، تتمارا، تشک کوي، ای مخاطبه، هذا دا خو نذیر، یو ویرونکی دی، من نذور الاولی، لړومبنو ویرونکو نه، دا پیغمبر خو پخوانو پیغمبرانو په شان یو پیغمبر دی، او تاسو د الله غضب نه یری. ازفت الازفه، نږدې راغی، نږدې راتلونکی چې قیامت دی، قیامت نږدې راغی، تاسو جم په شک کې پراته یې، نیک عمل نه کوئ، د الله غضب نه یریږئ. لیس لها، نشته د دې دپاره، د دې قیامت دپاره، من دون الله، ما سوا د الله تعالی نه، کاشفا، لرې کوونکی. افمن هذا الحدیث، بس آیا له دې خبرې نه تعجبون، تاسو تعجب کوئ، ایا تاسو په دې خبره به تعجب کوئ چې تاسو به دوباره ژوندی کولی شئ؟ تاسو دا غښ ښکاري، تاسو دا ټوکې ښکاري. و تضحکون، او تاسو خاندئ، ولا تبکون، او تاسو نه جاړئ، او تاسو خنداګانې کوئ په دې پیغمبر پورې، د په خبرو پورې، او په ځان نه جاړئ، په خپل ځان رحم نه کوئ. وانتم، او تاسو چې سامدون، غافلئ، فاسجدوا، پس سجده وکړئ، لله، الله دپاره، وعبدوا، او تاسو عبادت کوئ. روایتو کې راځي کله چې دا سوره نازل شي کنه، نبی علیه السلام مکه مکرمه کې ناستې او دا سورت یې لوستو صحابو باندې، هغه ډله کې مشرکان هم ناست وو. نبی علیه السلام به یو آیت ولوستو، بیا به لږه دمه وکړه، بیا بل آیت به ولوستو. نو چې کله دې آیت ته راورسېد، څنګه چې دی مخکې لوکو کې تېر شوي دی، لومبني پاو کې افرأیتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، چې کله نبی علیه السلام دغه آیت ولوستو، افرأیتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، دمه وکړه. نو شیطان دغه ټیم دا آواز وکړو، تلک الغرانیق الغلا وإن شفاعتهن لترتجى، یعنی دغه کوم بوتان چې دي، د کوم ذکر چې وشو په دې قرآن کې، دغه لوی مرتبې والا دي، او د دې شفاعت امید ساتلی شوی دی. نو چې کله دا آواز شیطان وکړو، او دغه آواز د شیطان د دې کافرو په غوږونو کې ورورساو، نو کافران خوشحاله شوي چې زموږ د خدایانو خو تعریف وشو په قرآن کې. نو د خوشحالۍ نه چې کله دی ته د سجدې حکم وشو، نو وایي مؤمنانو سره دی هم سجده ولګوله، ښه په سجده باندې پرېوتل د خوشحالۍ د وجې نه. بیا چې کله نبی علیه السلام خبر شو، وحی راله چې دغه شانتي
تاسو کله تلاوت کاونو شیطان ستاسو دو وقفی دوران دخکا خپل طرف نه یو دو آیتونه پکې دی کافر و تواورل او اغید خوشالینا چگین دی پیغمبر من دو خدایانو تعریفو کو نو ای ستمانی پر وطل تاسر بیرمی سلام خفاو وطلا فرمی خبکی ما دغا دا شیطان اغوستو سوا امون لرکن خا نو رویتو که نازی چی سدغا سدکی و سر کافران هم شاملو خا تیشو کنا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کن پنم دا اللہ چی آم مهربان دی و خاص مهربان دی سوره قمر مکی صورت دی دیکی پنزب منزوس آیتو ندی دری پکی رکو گانید اقتربت الساعة لازدراء القيامة وانشق القمر او اوچاد الاسبوغمائي نبي الاسلام منا ميدان كي ولاړو كافران راغل الوطوي وي تا پیغمبري من تا بخبل پیغمبره ماني يو دلیلو خيا موجزه خيا نبي الاسلام تو فرمل تا سبوغمائتا وغوري چه سبوغمائتا وقتل در نبي الاسلام دو قطب اشاره سا سبوغمائتا توٹه شوا او دغر دا پاسا مشرق او مغرب طرف تا دوانا توٹه رال لاری بیا نبی اسلام اشاره سره هغه سپوږمۍ بیا یوځای شوه کافرانو چې وکتل هغې وی وګور دا غټ جادوګر دی موږ باندې جادو چلاو او دارنګې په اسمان کې هم دغه جادو چلیږي نو الله فرمی ای کم وختو قیامت نږدې راغی سپوږمۍ اوچاوده ان دا سپوږمۍ دا چاودل چې دي دا د قرب قیامت علامت دی ښه نښه ده نو په دې کې هغه معجزې ته اشاره ده اقتربت الساعة لازدراء القيامة وانشق القمر او اوچود الاسبوغمائي وان يروا كچر اوين دوي آية يونخا يعرضون دي مخ اڑوي ويقولوا دي واي سحر جادو دي مستمر چه هميشه نراروان دي وكذبوا او دي دروغ اگننو دي دروغ نزمتو کو دي پیغمبرتا ندد موجزيتا واتبعوا او دي تبداري اقلا اهواءهم نخبلو خواهشاتو وكل امر او هر یو کار د پاره مستقرون یو وخت مقرر دی الله تعالی فرمای د دې د هلاکت پاره هم وخت مقرر دی دی جلدی نه کوي زرد چ دی ابو حجی سی اچا انجام خدی د چا بد دی ولقد خام خام بدا کی سراج امر غل دویتا نل انباء ال خبروننا ما فيه پکم کچی مزدجر عبرت دی الله تعالی فرمای مونږ دی تا د عبرت خبرونه را لېږلي دي د پخواني قومونو د هلاکت خبرونه دې ته را لېږلي دي شاید چې دې ته عبرت واخلي حکمت دا قرآن الله تعالی فرمایي بالغه پورا فما تغني پس نه ورکوي فایده ان نظرو ویرونکي یعنی پیغمبران دې د عذاب نه یری خدا کافران چې دي دې ته د پیغمبرانو یرول فایده نه ورکوي ځکه دا قرآن چې دی دا حکمت نڑکتی او دی دی قرآن نا عبرت ناخلی دی قرآن نا نصیحت ناخلی دی قرآن دو آیتونو نا او پا دی که چکمو کمونو ذکر شوی دی دای دا حلاکت نا عبرت ناخلی فتولا پس مخوال و عنهم لدوینا یوم پا کمورز یدعو چرا او ببلی ان داعی بلون که الا شیئن نکر طرف دیو سیز ناقو خطا الا شیئن پا طرف دیو سیز نکر چی ناقو خوی یعنی اسرافیل علیہ السلام با شپیلے اوئی او ټول خلق با میدان محشر تمن نوئی او جبیر علیہ السلام با آواز کئی چرا جمع شئی نو حساب کتاب دا پارا بعد مقولی شیو دا خلق چی دی دا حساب کتاب نبا یریگی او دا با ناقو خگانی خوا خوش عن خطا کڑی اب سوارو هم خپل استرگو لرا دی استرگ مخکت بی دا شرمنا یا خرجون دی براوزی ان الاجداس لقبرنونا کانهم لکه چې دوی مجراد ملخان دي منتشر خواره شوي څنګه چې ملخان په تیزای سره په سیلای کې خواره شي او الوزي منډې وی دا شمدا مړي د قبرونو نه راپاسي او میدان محشر ته منډې وی مهطعین په منډه به وي الی الداعی طرف د بلونکي ته یقول الکافرون وای به کافران هذا یوم عسیر دا ورځ ډیره سخته ده كذبت طرق قنولو قبلهم دين يولاندي قوم نوح قوم نوح عليه السلام تكذيبو كأيد نوح عليه السلام فكذبوا پس طرق قنولو دوي عبدنا زمان بندا وقالوا دي اوي مجنون دي وانا دي وزدو جير او دتا سخت كبر اکڑشوي او ويرتلو او
دته سخت خبره وکړي. فدعا نوح کلا نوح علیه السلام نه نمس وکړ تبلیغ وکړه او نا امید شد د دې د ایمان راوونه نو سوال وکړ الله ته. فدعا پس د دعا وکړه رب او خپل رب ته انی چې بشکه زه مغلوب مغلوب ما عجز می الله تعالی. فانتصر پس ته بدله واخله. ففتحنا پس پرانستی مونږ ابواب السماء دروازې د اسمان بما ان په اوبو سره منهمر چې ډېر راتوېدونکې وي. الله پې د اسمان دروازې پرانستې. وفجرنا او روان کړې مونږ الارض له ځمکې نه عیونا چینې. فالتقى الماء بیا جمع شوې اوبو د اسمان اوبو او دارنګې د ځمکې چینې یو بل سره یو ځای شوې. على امر په یو خبره باندې قد قدر چې مقدر شوې وه چې هغه هلاکت و د نوح علیه السلام د قوم بس هغه اوبو هغه یې هلاک کړل. وحملناه او سور کړل مونږ دوی لره على ذات پکشتای الواح چې تختو واله وه ودسور او میخونو واله وه. نوح علیه السلام چې کومه بیړۍ جوړه کړې وه کشتۍ جوړه کړې وه چې هغه د تختونه جوړه وه میخونه پرې والی شي و. الله تعالی فرمی عام مؤمنان په هغه کېنول ایم د دغې هلاکت نه بچ کړل. تجري روان به وه باعیننا زموږ د سترګو په وړاندې زموږ په حفاظت کې. جزاء دا بدله وه لمن دپاره د هغه چا کانه چې و کفرا چې ناشکرۍ شوې وه. دا د نوح علیه السلام بدله وه د هغه ناشکرۍ شوې وه او قوم دغه خبره نه منله. ولقد خامخا بدکې سره ترکناها پرېښودله مونږ دغه کشتۍ آیتن یوه نښه ډېر وخته پورې هغه کشتۍ جدي غر باندې ولاړه وه او خلک مو ورته کتل چې او دا نوح علیه السلام هغه بیړۍ ده کشتۍ ده په دې کې مؤمنان الله تعالی بچ پاتې کړو او چې کوم ناشکر وو الله هلاک کړي دي په طوفان نوح باندې. نو الله تعالی فرمی دا یې دپاره یو نښه ده یو عبرت دی. فهل نو عیشتی من مدکر رسوخ نصیحت اخیستونکي. فکیف کان پس څنګه وو عذابی عذاب زما ونظر او زما یورول. ولقد یسرنا او په دقیق سره مونږ اسان کړی دی القرآن قرآن لذکر نصیحت دپاره. فهل پس عیشتی من مدکر رسوخ نصیحت حاصلونکي. کذبت درو وګڼلو عاد قوم عاد. فكيف كان فسنگو عذابي عذاب زما ونظر اولي رول زما. عادانم د پیغمبر تکذيبو کو دهود عليه السلام مبا وسر سشلو کو الله تعالی فرمای هلا نکل خا. ان بشكم ارسلنا مغدا اولي گلا عليهم پندوي باندې ريح سلاي سر سرن لي رسختا في يوم پورس کی نحس نسبيري مستمر چ هميشه وا. يعني نخ ورز دای د پارس پیرا وا رز کزن حسن نشتي خا رز تور د الله تعالی رز دي خدای د پاره سپیره ځکه اوس په دې باندې بیا عذاب راغی. روایتو کې راځي حدیث کې راځي دارنګ قرآن کې دله فرمایي دې باندې موږ اته ورځې او شپې دغه عذاب مسلط کړو خا د شروع ورځې نه والا چهارشنبې نه بل چهارشنبې پورې خا. او داسې شلی والله تعالی فرمایي تنزعو ناوښکلې الناس خلق کأنهم لکه چې دوی اعجاز وجرل دي نخر نکجرې منقعر د بیخ نه وتلې. یعنی اغه هوا چې دا دی بن خپل کورونه نو چتول بهر به او باسل بر به اوا کی تس نس کولې بل نه برا بغل او به دا سمړ پراته ول کتا وې چې کجور دا جرول دي تني دي او ور بل شي وي دي پس مکه باندې پرتی دي. ها ان اغه جوسي اغه جسامت اغه طاقت شنو شوکت او ول لا ختم کو. فكيف كان پسنگو عذاب زما عذاب ونظر او زما يرول. ولقد يسرنا او بداك سلام اسان كردي القران قران للذكر نسيت دبارا. فهل نؤيشتي من مدكر سوء نسيت قبل ونكي. كذبت درو غنلو سمود سموديانو بالنذر يرونكي. يعني ديدو صريح عليه السلام تبذيب كلو نتا لا تلا دو بيغمبران زكا كي نذر يرونكي نبي غمبران جونكي يو بيغمبر تبذيب داسي لك طول بيغمبران تبذيب كل ديو جل تلا فرمائي د صالح علیه السلام ته دعوت نه انکار وکړو د هغه د پیغمبرانو انکار وکړو نو داسې لکه د ټولو پیغمبرانو انکار وکړو. نو سمودیان وویل صالح علیه السلام د پیغمبرانو انکار وکړو. فقالو پس دغې وي ابشرا آیا یو داسې سړی منا چې له موږ نه وي واحدا یو دی نتبعه موږ پیروي وکړو د هغه موږ د داسې سړی پیروي وکړو چې یو انسان دی په موږ کې یو بشر دی. ان بشک موږ به اذن په دغه وخت کې لفي ضلال په ګمراهی کې یو وسعر او لیونتوب کې به یو موږ خو به لیوني یو چې داسې یو تن موږ تابعداري وکړو او له پیغمبره درجه ورکړو. القي الذکر آیا نازله شوې دا وحي
عليه پد باندي من بيننا زمون لم يزنا بل بل كي هو ديش دي كذابون دي دروجن دي اشير خود پسند دي ديوي ديوي زان خوي سابي زان نكمل سابي زان تخوي او من موجود يو من باني چاكي وحن رأى لپد باني نازل شوا دي چزا پیغمبر ملا طرفنا سيعلمون دي بدير زربوها شي غدا سباتا من الكذاب وچسو دي دروجن اللہ تلا فرمائي اذا معلوم شي چسو دروغي قا او سوك خود پسند دي الاشير او خود پسند دي چسو دروجن دي سوك خود پسند دي اذا معلوم شي خا انا بشك من بيادي مطالبه وقلا چمن تتو موجزة پیش کا نموجزة وقت اللہ تلا پیش کلا چوالا من موجزة درکو تالا خود انتظار کوا چه دي سرسکی خا ان بشك من مرسلو را لگن کیو انا قطید اخی فئنتا لهم ندوی ازنائش تفارا فارتقبهم پس انتظار کوا ددوی واستبر او صبر کوا ونبئهم بیاش اغا اوخا اللہ تلا دید خواهش مطابق دگر نرا اوبا سلا نو اغیبا طولی وبس کلی او کم خواشت لا دو نور زناور شیو دا یرنم تخت دل نو پوکی بانی بچی ورلا در کوئی طولی بمی وست کلی او دارنگی چی بٹی بانی بورلا اغا غازن اور بہت تخت دل نو بیا صالح علیہ السلام دید پر نمبر مقرر کو خوا چورز بدا او بس کی خوراک بکی او برز بستا سنگڑی بزی خوراک کی او بس کی دی کوئی نخا ونبئهم او تخبر کل دی ان الماء چی بشک او بچی دی قسمت تقسیم شوی دی بینهم لدی پمیس کی کلو هر یولا شیر بند ابو پوار باندی محتضر حاضر دل پکار دی اللہ تعالی فرمائی چالا مری بس آغی پخبل نمبر بانی بوتا حاضرے گی او بدس کی خوا نو دا کلی که یو خزا واوی خیستا و داغی گڑی بی زیوی داغی سروی ونو آخا پنی خبل و سرو بانی خبا کی دا چیز ما سروی اوگی پا دکی گی ندی اوخی دلاسا نوی آخا خبل یار آخا دو سی پا دی بانی روچت کو را پایسو پا دی بانی مجبور کو بس آغا دادی اوخی آغا قتل تتیار شو فنادو پس آواز ورکل دوی صاحبهم خپل ملگری تا فتعاطانو دلاس واچولو فعقر پس سخمی کلا فکیف کان اللہ تعالی پی غذاب رو استو خوا اللہ پی غذاب رو استو درز پس صالح علیہ السلام تفرمائی درز انتظارو کی او تاس من مدال اللہ تعالی غذاب رازی تفصیلی ذکرین پا مخکنو سفادو کی ترشیب یعنی خانی تفصیل پاکی نکوما فكيف كان فسنجو عذاب زما عذاب ونزر او يرول زما انا بشك من ارسلنا اوليغل عليه بدوي باندي صيحة جغا واحدا يوا الله فرمي من بيوا جغا اولا اولا مو سلسة وقلو فكانوا بشولي كهاشيمي بشان دجوري دشبول المحتزر دشبول جولون كي اني سنجي شبول جولون كي شبول جولي دلرگي يا دارنگ دل بلو اپولي راكاگي يا غلرگي لگي وغنك مجرى لاند بروزي داس چورا چورا اللہ تعالی فرمان دي تباق للخا ولقد يسرنا او بدا كي سر من اسان کرده القرآن قرآن لذكر نسيت دبارا فحال نو آية سوشتي من مدكر نسيت قبلون كي سوشتي چه نسيت قبل كي دي قرآن نا كذبت دروجن اغلنو قوم لوط قوم دلوت علیه سلامهم بن نظر ويرون كي نيني دا پیغمبران تقزیب يوكو ودن مخ کے بیان شو چی دو پیغمبر تکذیب کول داسې نه کټول پیغمبران تکذیب کول دی وجه الله تعالی فرمای قومیل ته هم د پیغمبران تکذیب کو ان مشک من ارسلنا را اولی گلا علیهم پدوی باندې حاسبا د کانو سیلای ایم پکان اورول الا مبر آل لوط د لوط علیہ السلام د کور والا نه علاوه چې بای کوم دا خو چې وا هغه د خپل قوم سره ملګری وا او کافر وا نجيناهم خلاصية ورقل من دويتا بسحر سحر وقتي سحر وقتي دي اوتل دا اقلنا او دا اقل الله تعالى تباكو نعمة بمهربان اي سرا من عندنا لخبل طرفنا ان من دخبل طرفنا بامر مهرباني وقلا علم نجات ورقو كذلك دا عشان نجزي من بل ورقو من اغاچاتا شكرات شكر كوي ولقد خامقا بداك بسر انزرهم دو ايرو الدوي یعنی دخ کا خپل قوم او یراو بطشتنا زمون دو نیولونا زمون دو عذاب دو نیولونا او یرول خو اغی شکو کو او داغ تقزیب یو کو فتمارو نو دی شکو کلو بن نظر پو یرولو کی دی دو یرون کو پا خبر اکی شکو کو
او هيس گپ وکړل چې عجب را لول نشته ولقد خامخا پتا کی سرارا ودوه دی مطالبه وکړه ددنا یعنی دا کوم لوط علیہ السلام نا مطالبه وکړه عن ضيفه ددد ملمنو اي چې کله پر احترالي انساني شکل کې انو دی خبر شو غزوه توي قوم ته چې عشان لکان راغلی دی خیستا تاسو راشي تاسو چې دوه راشي نو دی پس رال او دی د تی وی چې مونږ له دا کسان راکا فطمسنا نو لاندې کړلې مونږه اعینهم سترګې د دوی الله تعالی فرمونږه سترګې لاندې کړې نو هغه یو تر قبل تر تمنډې والی کله یو سبانه کله بل سبانه ورلل او چې غسورې والی مونږه غذاب راغی او تختې دې ځنه لاړ شي فذوقوا بس اوسك يا عذابي زما عذاب ونذر او زما يرول ولقد خام خاب ذاك سرا صبحهم د سهار په دوی باندې را پریوتلو بكره تن وختي عذاب عذاب مستقر دائمي ان سهار نه په دوی باندې عذاب شروع شوخه او دوی باندې با تر قیامت پور د عذاب دا سلسله جاری وي فذوقوا بس اوسك يا عذابي زما عذاب ونذر او زما يرول ولقد يسرنا او بشك من اسان كره دي القران قران للذكر اذا بارد نصيحت فهل نعيشت سوك من مدكر سوك نصيحت كملون كي ولقد خام خاب ذهك سنا جاء راغلو آل فرعون قوم فرعون تا النذر يرون كي ان راغلو قوم فرعون تا يرون كي اي بيغمبرانو تا راغلو موسى عليه السلام او هارون عليه السلام تا راغلو كذبوا دي دروغ وقللو بآياتنا زمن غنخي كلها تولي فأخذناهم من أني والدوي أتلا فرمي من جكي موجزي ورکنه بي موسى عليه السلام لا دي آيات دا جادو نسبتو کو أو موسى عليه السلام دي دروغ نسبتو کو من دي أني وال سم أني وال أخذا وشان دني ولو عزيز دا غالب ذات مقتدر دا قوي ذات يعني الله تعالى دي أني سل وداس أني سل جميع دي دخلاس والوانسو قلنو أكفاركم آية كافران ستاسو شدي خير وردي من أولئكم الذي خلقنا أم لكم يا تاسو دا پارا براءة خلاصي لكلي شويده في الزبر پا كتابنو كي يعني آية ستاسو دا زمانه كافران دا غوين وردي كنا تاسو دا پارا منغ سو وادا کروا پا كتاب كي چين تاسو دا منغ عذاب ندرگو ستاسو نا پا خاني خلقو ستاسو نا پا طاقت قوت كي شان و شوكت كي جسامت كي دیر زیادو تاسو دایی لسمی ستم نرسی ای کافرانو نو آیا تاسو بہتر ہے کہ آئی بہترو مگا آئی حلاک کردی تاسو حلاکو لغون تری رسان دی او کنا تاسو من سواده کرلا چی تاسو مانے من عذاب نرولو ان تاسو اولی نسمی گئی او دا اللہ تا دا عذاب ننی آرے گی ام آیا یقولون دیوائی نحنو منگا جمیع نیو ٹولیو منتصر انتقام اغسطن کی یا دوی دا سی خیال کوئی چی من خوبس یو ټولګی یو او موږ خو ډېر زیات یو او موږ د ځان بدل اخیستی شو موږ انتقام اخیستی شو نو رامخته شي رامخته شي چې تاسو د الله تعالی عذاب ته مخامخ کېدی شئ که نه تاسو د الله تعالی عذاب ته ټینګېدی شئ که نه سیهزم الجمع ډېر زر به ماتې ورکړی شي دای جماعت ته ویولونه او به ګرځوي دوی الدبر شا نو الله تعالی دی له دښکه په جنګ بدل کې دارنګې احد او درنګي په جنگي حزاب کې دا شي کس ورکو چې دی په تخت باندې مجبور کړل خا او چې چا په خدمت کې هلته کې هلاک دل لیکل شي ولته کې هلاک شو د برختو د لاسا د حساب او د لاسا بل الساعه نا الله تعالی فرمایي بلکې قیامت چې دی موعدهم د دوی د وادي وخت دی والساعه قیامت چې دی ادها ډیر سخت دی او امر اورې تریخ دی دی د پاره د قیامت دا د وادي وخت دی او دې سره په قیامت کې دا ټول عملونه حساب کېږي ښه دی به چېرته ځي دې هېڅ ته نه شکلې آخر کې عملېږي او ماله به راځي ان المجرمین بېشکه مجرمان خلک چې دی فی ضلال په ګمراهیه کې دي وسعر او په لویه بېعقلیه کې دي الله فرمایي مجرمان خلک په ګمراهیه کې دي او خپل عقل نه کار نه اخلي کم اکلي یوم په کومه ورځ یسحبون دوی به راښکلی شي فی النار په اور کې على وجوههم بمخونو ددوي ان دي بپر مخ راخ کلشي جهنم اور کی جهنم تبرا کلشي دوی تب ویلشي او کو چ اوس کی تاسو مسا رسول سقر د دوزخ یعنی تاسو تا اوس د دوزخ اور برسی او تاسو داینه بچ کی دی نشی خا ان بشک منگا کل شیء هر یوسیز خلقناه پیدا کړی د اغیلرا بقدر په اندازه باندې
نو ساسو یو اندازه مقرر ده تاسو پروخ مقرر دي تاسو تخت دي نشي وما امرنا او ندي حکم زمنگا الا مگر واحد دم یو حکم دي یو کلمه ده کلمح پشان درف بالبصر دسترگی یعنی من چسنگ حکم کو کنا اغه درن کی اغه کار شي ویخه لکه ساسو دسترگ درف تاسو پویږي زمنگ دسترگ راپی تاسو د خپل سرنګ پر پول باندې پویږي او دا په یو سکند کې دو سکندو کې یا په یمن کې سو پیر دارا پی صبر اسانه سره دا تاسو را پوي دا شن اسانه سره د الله تعالی په حکم سره هغه کار وجود کې راځي چې الله تعالی کار ته حکم وکړي خا ني پاره کې سکندو نه باندې لګي وانا قد اهلکنا او بشک هلاک کړی دی مونږ اشیاءکم تاسو په شان ډلې فهل نو ایسوشتي می مدکر سوګ نصیحت کوم لون کې سوچته پتا سو کې نصیحت قبول کې وكل شيء اراه يوسز فعلوه تكر دي دوي في الزبور بعمل نامك دي يعني بعمل نامك موجود دي نتيجة اغا عمل نليك ليشي بي دي دي با داخ كي عملنا چتا تختي داخ كي عملنا ما كم خواه تختي داخ كي عملنا ما دي با كيمت كي بيالو لي خوا وكل صغير او هر يور ورقوت ولو كي عمل وكبير او لو يعمل مستطر لك ليشي بي دي استاد اخلينا جكما خبر روزي لك ليكي اي خوا تشكما عمل كي غلق ليكي ان المتقين مشك متقيان پرهیزگاران با فی جنات الباغونو کی وی ونهر او پنهرونو کی بوی یعنی نهرونو په غاړه بناس وی کور مختا محل مختا مالو مختا مې نهرونو بایگی او خوندونو مت یخلی فی مقعد پزای صدقین رختینی کی بوی چې جنت دی عند ملیک نزدید بادشاہ مقتدر د قدرتونو خاوند دی ندا شي بادشاہ خواږی چې هغه بادشاہ د قدرتونو خاوند دی هر سو مالک تی بادشاہ دی اغسر بخوا کیوی او جنت کی بوسیگی او دا جنت نعمتون نو خندون اخلی خوا بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الرحمن مدنی سورت دی پا دیکھی اتا او یا آیاتون دی او در بکنو کو گانی دی الرحمن رحمان ذات چی دی اللہ تعالی چی دی علم القرآن خودل دی قرآن ان دیر مہربان ذات چی قرآن یو خو خپل نبی تا خپل پیغمبر تا خلق الانسان دا پیدا کرو انسان علمه دا اخدلو دا انسان تا البیان وینا دا خبرو چلو تا اخو شدی ما فی الزبیر اپا دا خپل خلبانی خپل جوابانی بیان کی الشمس نور والقمر سبگمائی بی حسبان پیو حساب روان دی اگوری نور سبگمائی پا خپل حساب بانی روان دی کلن چی اللہ تعالی پیدا کرو دی آ ترتیب سر روان دی هیس کلم دی دخپل ترتیب نا اخوا دی خانشت لی وان نجمو او بوٹی و شجرو او اونی یس جدان سجدی کوی اللہ تعالی تا سن سجدی کوی نون تاسو گوری نور چکل راو خیجی نون دا دی ونو بوٹو دا سوری یو طرف توی بیا چکل دا نور سنگ دا اسمان ماس درازی دی دا سوری لارن لیگی بیا چی نور واپس مغرب طرف تزی نمخ کے بانی زی ان دی دا سوری پشامن رازی نو دا خواه اگد دل لند دل دا دی آغا سجده دا خواه وشی پی یا خواه دا مطلب دی یا دا مطلب دی چی پا هواگانو سران دا غونی قطع براکیگی او سانگی نکی لرازی دا رنگی سنگ انسان روکو کی ولاروی دا رنگی پا قیام کی ولاروی او پا سجده کی ٹوٹشیوی بی دا که حالت دا غونو هم بی خواه چی دیم دا خواه هواگانو سران کلا قطع کیگی روکو لزی کل از مکل رازی سجدی لزی او کل نیغ و لالی لکا قیام کی اللہ تعالیٰ تا نو هر یو سیس تو چپ دنیا کے دیکھنا داد اللہ تعالیٰ تسبیح بیانی خوا اللہ تعالیٰ بلزی فرمائی فی انزل سمہ سپارا کی و ام من شیئن اللہ یسبیح بحمدی چنشتی پا دنیا کے دا سیو سیس چیز اللہ تعالیٰ حمد نبیانی نو هر یو سیس دا اللہ تعالیٰ حمد بیانی خوا و انسان پا بین نبوئے گی والسماء واسمان چدي رفعها دو چت نو دغا اسمان اني الله تلا دغا اسمان نو چت کرده ووضع او دكي خدا الميزان تلا تلي كي خدا يعني الله تلا انسان تپارا تلا نازل کلاش تاسو خبل وزن كوي نو بانساب سرا كوي خا جت بانسابي ونكي اللا تطغو چه تاسو زياتي مكوي في الميزان بطلا كي دينا معلوم وشوا چه انسان لا سمر احتياط بكار ني بطول كي خا دی وجنا چې تم انصافیو نشي او چا کونه والی شي نو څوک چې د تلی کاروبار کوي مطلب داسې کاروبار کوي چې باکې تو د راځي نو هغه ټول لري په انصاف سره کوي ښه چې د کې اچا نقصان ونه کړي چې د کې اچا حق ونه وي دی وجنا که څوک
یو سیس په طول باندې ورکې لک سیوا ورکوي ته د چا د مغاله اونې لسلی شي دا قیامت کې چې کله بیا ته اجلال الله د حساب کتاب ورکې او دغه انسان ته تله مخامخ چې یالله ته نه د زما حق والې په طول کې نو تغه له څه ورکې نو ښه طریقه دا چې انسان کله طول کوي نو لک سیوا ورکې خا واقیمو الوزن او قائم کړئ وزن بالقسط په انصاف سره ولا تخسروا او تاسو مه کموئ الميزان په تله کې تاسو تله کې کمی مه راولئ خو افسوس مقام دا دی جن په دنیا کې هر یو څه چې ته واخلې یا باندې لیکلی یو وزن وي او چې کله ته وتلې هغه عمره نه وي بیا نو خپل د ایمان تاوان دی ښه دې وجې چې کله تاسو یو څیز اخلئ یا تاسو یو څیز خرڅوئ نو ښه په انصاف سره دایې طول کوئ او چا سره زیاتی مه کوئ والارض وزمکه وضعها د اوغلوله دغه ځمکه یعنی الله تعالی ځمکه اوغلوله للانعام دپاره د مخلوقو فيها بديك فاكهة ميبيدي والنخل أو أندي دكجوري ذات الأكمام جي غلاف والدي يعني ددي أغميوي أغبا غلافونو كي بطي دي وستوكو كي بطي دي خا أو خلق تغينا خوندونا أخلي أو غا خوري والحب أو غلا ذو العصف دبوسو والا والريحان أخشبو جاكلونا يعني الله تعالى غلا بيداك لخا غلا دا چي دبوسو او د خوراکي دوانو سيز دي دوانو کار کوي او خوشبو يې کوم الله تعالی پیدا کړی دی وګوره په دنیا کې الله تعالی غلا پیدا تاسو چې کله غنم وکړي یا جوار وکړي کنه تاسو وګورئ نو چې کله غتري شروع شي دا غنه بو سوزي او طرف ته چې غس د زناورو خوراک وي او بل طرف ته غلا او زی غنم وزي چې د انسانو خوراک وي او درنګه الله تعالی خوشبو ګل نه پیدا کړی دی چې انسان دای د خوشبو نه خوندور کیږي فبی ای پس پکم یو آلائی نعمتون ربکما نخبل رب تاسو تکذبان دروغ تړی ان تاسو با کوم یو نعمت د الله تعالی درو جن کړی انکار مت نه کوي په دې کې ربکما کې جنات او درګ انسان ته خطاب دی ښه یعنی دوه مخلوق ته خطاب دی کای انسان نو کپیری دی خلق پیدا کو الله تعالی الانسان انسان من صلصال دغه چې خټینا کالفخار پشان د ټیکری یعنی الله تعالی تاسو د داسې غټ نه پیدا کړی چې هغه کله الله تعالی دای کالب جوړ کو دغه انسان او هغه کالب هغه اوت شو او داسې ټنګې کاو لکه ټیکری داسې ټنګې کاو لکه ټیکری چې څنګه ټنګ کوي د آدم علیه السلام د غټ نه جوړ کو بیا هغه سمونه پورې پروت و چې هغه کالب سخت شو او د هغې د هغه غټه چې کله سخته شوه ټنګ اواز یې کاو بیا الله تعالی به روح واچو نو الله تعالی فرمایي موږ انسان چې دی په یخنه کې څه خټي تکړه ګیدن کې خاري نه پیدا کړی دی ښا وخلق الجن او الله تعالی پیدا کړل پیریان بیمار جن شولې مندار د اورنه فبی ای الا پس په کوم کوم نعمتونو ربکما د خپل رب تاسو تکذبان انکار کوي دروجن به غني رب المشرقين رب د دوانو مشرقونو ورب المغرب او رب د دوانو مغربونو د مغربونو او د مشرکونو رب دی دلته الله تعالی د دو مشرکو او دو مغربو ذکر وکړو نو ګورئ دو مشرک په دې اعتبار باندې دي کنه چې یو دو موسم دي ګرمي او یخني نو په ګرمۍ کې چې کوم ځین نور راخیږي هلته مشرک یو مشرک هغه شو کوم ځین نور راخیږي یو مشرک هغه شو دو مشرک شو دارنګي په یخنۍ کې چې کوم ځای کې نور ډوبېږي یو مغرب شو او په ګرمۍ کې چې کوم ځای کې نور ډوبېږي بل مغرب شو نو دو مشرک شو او دو مغرب شو ښه د موسمونو په اعتبار سره وي فبی ای آلا نو په کوم کوم نعمتونو به ربکما د خپل رب تاسو تکذبان انکار کوئ دروغ به ګڼئ مرج البحرین د اوبه جول د دریابونه الله تعالی جاري کړو دریابونه یلتقیان چې جمع شي دواړه بینهما د دې دواړو په منځ کې برزخون پرده ده لا یبغیان چې یو بل باندې ربکما لرینا یې نه ورته لږي په یو بل باندې وګورئ په دنیا کې داسې ډېر زونه دي چې پای کې دو دریابونه دي یو خو دی بل تریخ دي خو اوږ دریاب هغه اوبه په تریخ دریاب کې نه ګډوډېږي بلکې جدا روان دي بل سره بلکل جوخ روان دي الله تعالی فرمایي دې مسکې موږ فردنه جوړه کړې ده چې دا دواړه یو بل ته نه پرېږدي چې بلکې کې نه ګډوډ شي ښه داسې بل څوک کولی شي نشي کولی دا د الله تعالی ذات دی فبی ای آلا پس په کوم کوم نعمتونو به ربکما د خپل رب تاسو تکذبان انکار کوئ اندروجن به ګڼئ یخرج وراؤزی منهما هذه دوان در یابونونا اللؤلؤ والغلر والمرجان او مرجان فبی ای آلا پس با کم کم نعمتونو تاسو تکذبان تاسو انکار کوئی تروجن بگنی
وله الجواري وهم دد پارا کشتی دی المنشآت اجت والاڑی فی البحر پدریاب کی کل اعلام پشان دغرونو او اگر انسانانو سمنا غٹی غٹی بیڑائی پدی سمندر کی روانی دی پشان دغرونو او تاسو دو بیگی نا پدی سمندر کی ندا لطلا پا حکم سنکا لطلا ووڑی دا قسر مندر تا حکمو کی دا کشتی من او درنگ تاسو پدریاب کی لاہو کی ختم مکی ببم کی حلاک بم کی وتاسو الله تعالى لكم كم نعمت بين كاركوي فبأي آلاء فسبكم كم نعمتن ربكما دخل رب تاسو تكذبان إن كاركوي إن دروه بغري اي جنات اي انسانانو داو دوين پاو ترجمه سرا متاثر تفسير سرا ملم تاسو بيشوي الله دي متاثر نقران سمجنا كي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.